अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़रबुज़ ज़िना इन्नहु कान फ़ाहिशा व साअ सबीला। अगर लंबी दर्स के माँ द ज़िना बारे की खबरें कड़े वे दादेम दर्स द हागी पर बारे की दी हो पदे की और ददरे अहादीस तासदौलान दिकदमा चगा हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए तफसीर क़र्तबी और किताबुल कबाइर लिखी रसूलुल्लाह मुबारक ओ फरमाइल चेद मुसलमानानु टोलिया द ज़िनाना ज़ानुना उसाते ऐद मुसलमानानु टोलिया द ज़िनाना ज़ानुना उसाते पज़ना के शपक नुकसानात शपक दाशपक नुकसानात बयानुम मुख्तसर महबूब अलैहिस्सलाम फरमाए च द ज़िना नज़ान उसाते पज़ना के शपक नुकसानात दी द्रे प दुनिया की दी और द्रे प आखिरत की दी। इन द्रे नुकसानात दहागे प दुनिया की मदद मिलावेगी और द्रे नुकसानात बहुत प आखिरत की मिलावेगी। तो दुनिया द्रे नुकसानात दादी नंबर 1 लंबे नंबर चसू जनाकार भी बदफेली कवी दमख रणा बे ख़त्म शी दमख न बे नूरानियत ख़त्म शी मख बे स्पीरवी दखल को प नज़र के बटिर बथ कारीगी न दमख रणा बे ख़त्म शी। और देम नंबर उमर बे कम शी उमर वसल कमीगी ज़िनाकारे सरा कबीह बदफेली अमल सरा महबूब फरमाई उमर बेकमशी। और द्रेम नंबर निस्ती और आजिज़ी और मोहताजे की ब मुब्तलावी निस्ती बे ज़्यातशी रज़क बेकमशी आजिज़ बवी खल्क तब मोहताजवी जगदे कबीह और नुकसानी आमल पस जिगरजी न खल्को न ब पैसीम वाली द खल्को न ब गलत मुतालिबीम कवी न नुकसानी बशी और मोहताजे की ब मुब्तलावी दादरीन नुकसानात दा प दुनिया की दिखा औरम दमख रणा बे ख़त्म शी मख की बे नूरानियत ख़त्म शी और उमर बे कम शी। द्रेम नंबर निस्ती आजिज़ी और मोहताजे के ब मुब्तला शी दादरे नुकसानात बदता प दुनिया के मिलावेगी। हाँ प दुनिया के बहुत मिलावेगी और बुल पकिलादा दकोर द ख़ानदान द माशरे द महल्ले द इलाके खल्क की बस पख कारेगी सोग बहुत सर ताल्लुक़ नसाती सोग बहुत सर कीनिम न और पबद नमून बाग सड़े यादेगी चिकम सड़े जनाकार और बदफ़िअल इंसान भी। और ब्या महबूब अलैहिस्सलाम फरमाई कि दाखिरत द्रे नुकसानात दादी चिप आखिरत के बस नुकसानात द मिलावेगी। अल्लाह तबारक व तआला बत नाराज़वी मख के वीडियो के उम्मा दावीर च अल्लाह तबारक व तआला बसर खबर न की लंबी नंबर पदे के अल्लाह तबारक व तआला बत नाराज़वी खबर बसर न की प नज़र द रहमत बहुत मौला करीम न गोरी लंबी नुकसान दादे च अल्लाह बत खफवी। और देम नुकसान दादे च सख्त हिसाब बहुत सर कीगी सख्त हिसाब किताब बहुत सर कीगी चे बंदा तालमाला सुना पे वगुना स्तरगी खैस्ता बदन दर करो
استا بدن زما د عبادت لایق چې تا په زما عبادت کړې وې نو تا په دې باندې داسې نقصاني کارونه وکړل نو الله تبارک وتعالی به سره سخت حساب کتاب کوي. الله اکبر. او دریم نمبر سزا یې صدا حضور پاک فرمای دریم نمبر سزا یې اور د جهنم دی به پر مخ جهنم ته گزاري. اللہ تبارک و تعالی تمام مسلمانان او تمام انسانان زنانه و نارینا ځوانان نوجوانان ټول سره زمونږ د دې قبیح عمل نقصان نه محفوظ وساتي. بل حدیث پاک کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي ته داسې سړي نه هم نفرت ظاهر کړی د حضور پاک چې د داسې سړي سره نفرت کوي. او بل محبوب فرمای صلی الله علیه وسلم چې یو سړی نکاح وکړي نکاح د خپل بیبي په د باندې حلال وي او د خپل بیبي سره کورواله په د باندې سنت دی ثواب او اجر ورته ملاويږي او بیا دې د خپل بیبي سره کورواله وکړي او بیا دې دغه انسان د خپل حیا چې کوم د خپل بیبي حیا په سبا باندې خلق تاخلی او دا تعلق چې د دې بیبي او د خاون خپلو کې ترمنځ دی هغه پټ عمل خلق تخکاره کوي. محبوب فرمای دا سخت بے حیا انسان دی بدتمیز سړی دی چې داسې عمل پټ عمل هغه خلق تخکاره کوي. او د مشکات شریف حدیث مبارک دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او فرمایل چې په ورځ د قیامت به بدترین سړی هغه وي ټول وره په کولو وګونو باندې چې محبوب فرمایي چې په ورځ د قیامت به بدترین سړی هغه وي چې د خپلې بیبي سره د کورواله او نزدېکت وکړي اگر چې پاغي هغه ته ثواب او اجر ملاويږي او بیا د خلق ترمنځ هغه حال بیانوي خلق ته هغه حال بیانوي هغه خبر خلق ته کوي نو بدترین انسان محبوب فرمای په ورځ د قیامت په دغه سړی وي. الله اکبر. او بل حدیث پاک کې راځي عبد الله بن ابن عباس سے روایت ده چې رسول الله مبارک فرمایي دي چې کوم یو سړی چې د بل سړی سره بدکاری کوي زناکاری کوي بدفعلی کوي بغیر د توبې نه چې دا سړی مړ شو توبه نه باسي او الله ته رجوع وکړي او په خپل عمل باندې خفه نشي او توبه تائب نشي او توبه نه باسي محبوب صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قبر نه پاسین شکل به د خنزیر وي توبه نه وستا بغیر د توبې نه مردار شو مړ شو نو د قبر نه چې پاسی شکل به د خنزیر ګرځېدلی وي. بل حدیث پاک کې رسول الله مبارک فرمایي صلی الله علیه و آله وسلم چې ماته د خپل امتیانو د جمعې په کومه هفته کې چې کوم عملونه وکړي او ماته د جمعې په ورځ باندې هغه پیش کولی شي او بیا زه ووینم په هغې کې د خپل امت هغه زنکار کارونه چې زنې کړي وي هغه خلق ووینم هغه اعمال ووینم چې د الله تبارک وتعالی غضب او قهر په هغه باندې هغه ته لیکلي شوي وي نو مال افسوس راشي په دغه امتي باندې چې زما په امت کې داخل او بیا دغه قبیح عمل کې او الله تعالی ته په غصه او په غضب باندې چې محبوب علیه السلام یعنی الله تبارک وتعالی او د هغه محبوب پیغمبر په یو عمل خپه کیږي چې هغه بدفعلی او زناکاری هغه عمل ولې پکار دی چې محبوب تعالی په قبر کې خفوي. الله تبارک وتعالی د الله خوږ محبوب پیغمبر زمونه په قبر کې خوشاله کی او په آخرت کې خوشاله کی او د هغوی د مینه محبت الله تبارک وتعالی زمون د ټولو پسینو کې را پیدا کی. اللهم صل وسلم علی نبینا مولانا محمد وبارک وسلم.